أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. تذكير بالنعم الأربع سلورو نعمتنو باندے نصیحت ورکول سباز حساد آیت کریمہ کی پون ویلشے ہوا کم خلق کہ توحید فل عبادت نے انکار کی کئی فتق فرون باللہ تو اللہ رب العزت سلور نعمتنو ذکر کی پاگی چاخر ستاسو دنالے کی وجہ سرا کئی فتو شرکون ماہو غیرہو اللہ نے سیوا مخلوق غسرا سنگ تاسو شریکان کوے کیفا تکفرون باللہ سنگ تاسو دبرخ خاوندان جوڑوے اللہ سرا وکنتم امواتا اعطاکم الحیات دارو منے نعمت تے اللہ تاسو لجن درکڑے دے ستاسو رب دے خالق و مالک دے روزی رسان دے تکالیف ستاسو نے لری کئی مصائب لری کئی وکنتم امواتا فاحیاکم او حال لارے چتا سنوے موت مانے منکڑیوا دلتا کی نشت وکنتم امواتا حال لارے چتا سنوے ستاسو وجود نو فاحیاکم نتاسے پیدا کرے جندے در کتا سلا ثم یمیتکم دموت معنی استعمالات ماخولو قرآن مجید کے میت و میت دے استعمال مرضی کنتم امواتن اگے ذیل کے منگ دام خیو منگ ویلو پرن چ موت دا حیات ضد دے ما تیمو تو ام ویلشی او ما تیما تو ہم ویلش میتنم ویلشی او میتن ہم ویلش مات یموتو مات یماتو میتن او میتن تدے جمع راضی موتا او اموات درنگ میتون او میتینم قرآن کے دوارا جمش تریخ والموتا یبعثہم اللہ او لا یستوی الاحیاء والاموات او انکا میتون و انہم میتون تدے لفظ سر دخل گڑے رہ نالگی رہ مرگ براشی ناغے تے انتقال ہوئی انتقال ہو گیا نہ انتقال سے تو ہوئی انتقال دے ہو زین ابل دے تو ورتلو تو ہوئی راہو موت نہ رہے موت خوش ہے ہونا کر موت خدا رہے چھ دے انسان نسا ہو زی نو دسا دا پار دوز ہوئی نہیں یا با نیک سڑی نو علیین بھئی یا با ناکارا بندی نو سجین بھئی نو روح حل تلاو او جسد دے عالم نبل عالم تلاو خدا انتقال دے کہ وفات دے نہ وفات دے انتقال نہ دے دا قسم الفاظ آغا خلق جوڑی چھے غیب انبیاء علیہ السلام بانے دے میت اطلاق نہ کول غوڑی دے دا غی احترام ہوئی دا احترام نہ دے خود ساختہ احترامات میں جوڑا ہے یو شاعر دے جاہلی زمانے عادی بن رعلا دا غنم دے عدی بن رعلا غسانی غسان قبیلہ دا رعلا دا مور دا مور تا منصوب دے دا اگر شعر دے لوے نظم دے نو پہے کہ اگر شعروں نٹو خلق ہوئی خوزے ورطا نہیں معلوم چرا اچھا دی دا اگر شعر دے چلئی سم اما تفست راہ بمیتن انما المیتو میتو لحیائی آغا سڑے ملندرے چا آغا ملشن آرام ورت ملوش بلکہ انما المیتو میتو لحیائی ملخو آغا دے چا جوندو کی ملی جوندو کی مل سنگئی انما المیتو من یعیش شقیا آغا سڑی تا ملے ویلشی چا بدبخ جنتے رہی تکلیف جنتے رہی کاسفن بالوہو قلیل الرجا چاہے بالکل نا امید دے
او ډېر تنگ دست ته بیچاره خلک وی پلان کې مړو کې ژوندو کې مړ دی او یې شکایت کړی دی فوناس یمسسون ثوادا واناس حلوقهم فی الماء. بس عجیبا ژوند دی دنیا بعضې داسې دي چې هغه اوبه چوپي څه شی پکې لرونکي نه هغه چوپي اناس یمسسون ثوادا مس چوپل و اناس حلوقهم فی الماء ډېر خلک داسې دی چې تر مرۍ پورې اوبو کې ډوب دی. یہ دنیا ده بائے سڑے پیسے پیسے تک کریاب دے اور بعض ادا سے جداغ گاڑی چلی گی تو پیسو دیوی چ موت تعلق آواز انفقا کو روح انل جسد سر نہ شیر نہ مطلب کلا کلا اگر سڑے مڑی چا سر سے درکنے لگی تو تکلیف جنتے رہی بار کے ادا شاعرانہ تخیل لے. قرآن مجید کے دمیت دمیتتن استلاش ترے سورۃ المائدہ درہم آیت کے حرمت علیکم المیتتو دا میتا میت حرمت علیکم المیتتو دا میت استعمال لے بسونے چے کلا کوئے تاسو کنا مونگ چے بکلا کول نویل بیچے میت آگا چاہتا وئی چے آگا جوندے ہی لخ او میت آگا چاہا میت آگا چاہتا وئی چے مڑی او میت آگا چاہتا وئی چے مڑکی ان کا میتوں وین نو میتون میدا مانا کو داس ذن عقید پار یاد ساتے چ قرآن میت پدے مانا نہ استعمال ابن سیدہ نکلی رخبل کتابوں کے دواڑوں کے محکم کے اوبل کے ہم چسنگا منگا سید او سید وایو تو داریں گے میت او میت وایو لا فرق بینہما دیکھے اس فرق نشتا سید او سید میت او میت شیون واحد یو سیز دا غیر دلیل دا آیتون دی کم چیز ویم حرمت علیکم المیتتو میتہ ستوئی حرام کلی شیدہ پتا سبانی المیتہ چی جواندہ ہی نبیہ ہو میتہ نہ لگا مل شوی دے لیکن ساتے پخپل ہوتے دے انسانی لاس ورت نہیں رسے دلے داریں گے سورۃ الانعام 122 آیت کے او من کان میتن فاحییناہ داریں گے سورۃ یاسین 23 آیت کے وایت اللہم الارض المیتہ میت استعمال مشتر قرآن کے دا میت استعمال مشتر لکہ سورۃ الزمر 13 آیت کے انکا میتوں وینو میتون داریں گے سورۃ الزخرف 23 آیت کے والذی نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون دارنگی سورۃ الحجرات 12 آیت کی ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه مطلب میت و میت استعمال قرآن مجید کے ددوار اشترخ. آیت کریمہ سمانا دوس وکنتم امواتا فاحیاکم وے تاسو مڑو فاحیاکم نجوندی اکڑے دا آیتنا غور سر قتل پکار دی لکہ دا عجیب و غریب فتنی دی دنیا کے اس فتنی اخ کری لگی دا غیخ دا گومن صاحب تقاریر دی پدے آیت باندے درنگی عبدالواحد قریشی تقاریر دی پدے اچھے اور ہے نتب حیران شے چدما تحریف ہو پا قرآن کی یہودیان پخپلو کتابنوں کی یہودیان ہم نرے گڑے کم تحریف چے غیب دے آیتونوں کی گئی دیوے نا آیتون کلکس دا کرا بیراہ روے چے گنجائش پا دینی شیخ دے آیت لان دے تفسیر ابن ابی حاتم کے تو سیدنا عبداللہ ابن عباس قول نقل کردے وکنتو امواتن فاحیاکم فی اسلاب آبائکم تاسو نہ وے نو تاسے جوندی کڑے فی اسلاب آبائکم ستاسو دا پلارانو پملاگانو کے لم تکونو شین حتی خلقکم اس شین وے تر دے چ تاسو جوڑ کڑے ثم یمیتکم موتت الحق ثم یمیتکم موتت الحق
بیا تاسو ملکی هغه مرگ چا یقینی سیز ده ثم یحییکم دا ټول چې ماکم نمونه واغست الله چې وګورې که نه دوی به تا درلته د قبر ژوند ثابتوي چې قبر کې به دی بیا ژوندی کوي نو ثم الیه ترجعون قیامت کې به بیا دی نو ثابتول دا غواړي چې قبر کې کم ژوند ثابت شه نو دا مستمر دی الی القیامه د دې نه څوک نه دی خبر دا خلک اوس دا حرکتونه دی تقاریر کوي په دې باندې استا هم دا خیال یې چې ټیک ده نو دا ټیک نه ده په دې کې یو خدا له قرآني نصوصو خلاف د قبر د ژوند نه انکار نشته د قبر د جزا او سزا نه هم انکار نشته یې دپاره نور نصوص شته قرآن کې په حدیثو کې هم شته ما د هغې اشاره دن ذکر هم کړی دی لیکن دې آیت نه دا نه معلومیږي دا وړی غلط استدلال دی ثم یحییکم سمانه کوي حینا یبعثکم بیا تاسو ژوندی کوي کله چې تاسو دوباره ژوندی کوي یعنی قیامت کې او بیا باس بعد الموت راځي څه مطلب شو په دې آیت کریمه کې د قبر د ژوند ذکر نشته د قبر د ژوند ذکر په دې کې نشته دا کشید کوي او غلط کوي زه حالی خیم تا ده چه وحابیان نا نال حدیث و نا پنج پیریان و شاعتیان متقدمین و دیباب کسو ویلی مدار عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما تفسیر دے ابن ابی حاتم لکھل ہے تفسیر ابن ابی حاتم جلد ایک صفحہ 73 بیا وی وحی یا مثل قولی ہی امت تنثنتین واحی تنثنتین امت تنثنتین تا مونگلا دو مر گنر آکلو ادو جوندو نیر آکلو نه یو جن د دنیا دی یو جن د آخرت دی د قبر جن هغه جن دی لیکن هغه د دنیایي جن غوندې نه دی د قبر جن جن دی لیکن هغه د آخرت د جن غوندې هم نه دی نو ځکه قرآن نه دی خواشمیری نه خواشماری هغه د دنیا د جن تتمه ده او هغه د آخرت د جن مقدمه ده انکار نشته د قبر د جن نه خود دنیا د جن تتمه ده بالکل دنیایی نه ده او بالکل اخروی نه ده بلکې د هغې مقدمه ده مقدمه څنګه ده د دنیا د جن تتمه دا ده چې تپوس ته کیږي باقی ده مر ربک ما دینک و نبیک او مقدمه د آخرت د جن په دې را چې باقی ده جزا او سزا ورته شروع شي دا یې دغه مفهوم ده ورویان بالعالی تاول حسن البصری و ابی صالح و سدی و قتاده و نحو ذالک او دا کم نمونه چو آغا سل دری ټول نوم دا کشان نقل لے دا امت تنثنتین و احیائی تنثنتین دا چو آخ لی سلوت المومن یہ ولس آیت تیخ و تپوس ورتے ہوگا بے جناب دارا تو ہوا ہے چے انسان جوندی یو آغا جوندے کم چې الله دنیا کې پیدا کړل او ستا پنی چې کله دویم جون شو د قبر او دریم جون د آخرت شو دا درې جوندونه شو نو دی وایي چې نه نه قبر کې چې ژوندی شي نو بیا دی نه مړ کېږي دا بنیادی فساد دغه ځای دی جوړ کړی دا د دوو کسانو جوړ کړی ما چېرته کوم وایي دا مولا سر فراز خان صدر رحم الله هم نه ویلي دا په بدعت کې دنه بل بدعت پیدا شوه یو شیخونه چې دا غیلا جواب وکړي دی خو نوی نوی جوړی نوی نوی بدعت جوړی عقاید جوړی د موت معنی سره انفکاک الروح عن الجسد هغې وایي دا معنی نه ده کوم چې وایي خلک د موت معنی تاسو پرون ویلي دي که دې قسمونه هم ویلي دي موت فلان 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 مفسرین سو عید الطپ دے باپ کی تفسیر روح المانی تا دویم جلے صفحہ 75 والمرویو عن ابن عباس وابن مسعود ومجاہد تا درے نمونے واغستل ان المراد بالموت الاول لومبنی مرگ نه مراد څه شه ده العدم السابق نشواله
کم چې مخ کې نشواله دې ته موت وي ول احیاء الاول رمنه جن سشر الخلق جوړول موږ ته پیدائش وایو بیا ول موت ثانی دویم مرگ سشر الماحود فی الدار الدنیا د دنیا آخری چې کله سره امری دغه والحیات الثانیہ تو دویم جن الباس للقیامت دوباره جن دل قیامت تپاره قبر غیته والی زوخ واختاره بعض المحققین بعض محققین دا قول پسند کړی دی ده ځان ته وای دا پنج پیر شیخ بارے کې دا مشهور ده کنه مولانا عبدالواقی صاحب رضی الله بخی هزارې زموږ د هدایت آخر استاد وو مالی سے تپوسو کنے میں جدا بعد محققین اور آئے تھا اریر لطیفہ سان جو نمائے چرا دا سنگ چل لے نمائدیگر مادے جمولا شیخ القرآن سے رمونگا قرآن وے ناغا بکلے ویل چقال بعض المحققین وحادا عند بعض المحققین نوارتے ادلے ویل مفسرین حادا من قول بعض المفسرین بعض مفسرین ادا ویلے ساسا مطلب دے دینا غراتی وزر د مفسر نخکارم یعنی چې کله هغه وایي چې قال بعض المفسرین دا مطلب دا خپل زادی دلته کې دی چې قال بعض المحققین یا وخت آرو بعض المحققین وایي دا نه دی په خپل مرادی بیا دی وایي میاس کې نورې کرخې لیکلي دي بیا دی میاس کې وایي چې اتر صفه کې وابعد الاقوال عندي حبل الموت الاول المحود بعد انقضاء الاجل والاحياء الاول ما يكون للمساله في القبر بعيد ترين قول پدې باب کې هغه څه شه حمل الموت الاول المحود مرگ خلق دې ته وای چې قبر کې قبر تزین الدين الزيخ دنیا کې جن تیر کې بیا عمل کیږي بیا وی احیاء اول څه ته وای ما يكون للمساله في القبر قبر کې چې کم جن ورته وي خلق دیتا احیاء اول ویخ نو دیوی دا ابعد الاقوال لخ دا قول سین دا دیر لر قول لخ دی سیبان دا لر قول پا مخکر دا ابعد الاقوال ثم لا دلیل فی الآیت علی المختار لنفی عذاب القبر حال تا معتزلہ لهم جواب ورکی گا ناغید ام نخوشا لیگی چرا گنے پا آیت کے دا عذاب قبر نفی دخ اذن آیت و معافیہ عدم و ذکر الاحیاء المصحح لہو زکا چی پدی آیت کریمہ کی صرف دم رضا چی دا قبر دا جن ذکر بگی نشتا انکار خود نشتا ہے چی قبر کے جنشتا کی نشتا خود دا قبر دا جن ذکر ہے نا رگلے آ ذکر نور آیتنو کشتا وَلَحْنُ لَا نَسْتَدِلُّ بِذَلِكَ الْوَجْحِ عَلَيْنَا عَلَيْهِ مونگا دے وجنہ دے آیت میں استدلال نکو بیا وی وفیدا لنا والحمدللہ تعالی فی ذلک المطلب ادلۃ شتا دا قبر پر جن او عذاب او ثواب دا پارا دا اللہ پر فضل مون سر نور دلائل لی تو دینا استدلال نہ کو نور دلائل لی دا خدا سے غون جڑ غون دے نرمے نرمے سر خبر کلی دی او بعد خلق کو سختی کلی دی مثلا تفسیر مظہری کے چوالیس صفحہ وانے اڑو منی جل کے فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم یوم ینفخ فی السور یحییکم نا مانا دے تاسو بجوان دی گئی کلے جی پا شپیلے کی پوکے اکلش واما فی القبر فلیست بحیات پا قبر کے جی کم جن دے اس قابل ذکر جن نہ دے فین الحیات عبارت عن تالیف الاجزاء العشرہ تک حیات دے تو وچ دے انسان اند لست زینو کے جن راشیخ ولیست فی القبور او حال لے چ قبروں کے آگا جن نشتا یعنی جن نشتا لیکن دنیای اخروی جن نہ دے دایا بل قسم جن دے وانتفاعها لا ينافي الثواب والعذاب في القبر
کدل تا کہ قران دا ذکر نہ کڑے دا مطلب نہ چ قبر کے جن نشتا قبر کے جن نشتا لیکن دا سے نہ بے پدی دلائل پیش کلی گن دلائل دی عربی عبارات ایم ویلی دی دا خو صریح انکار کڑے دینا چ قبر کے دانشتا تا علماء دیوبند استاد محمد انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ دراغه رسائل لیدا چرته پیدا کې سلور جلد کې را ملاوی په دې کې دا تقریبا ټول کتابونه دي دې کې دا مشکل القرآن دی زما مخ کې مشکلات القرآن دې ته دا اول مقدمه دا یتیمۃ البیان فی شیء من علوم القرآن دا یوسف بن نوری رحمه الله مقدمه لري خپل کتاب ته استاد کتاب ته مقدمه لیکلې دې مشکلات القرآن کې نه هم صفحه کې دی لیکي قوله تعالی کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم دی لیکلې عبارت د قرآن نه بیا ورپسې لیکي بلکې تحقیقان است د خبرې تحقیق دارې کې معنی حیات تعلق روح به بدن است د حیات معنی دارا چې د روح وجود سره تعلقی ودر قبر اصلا تعلق روح به بدن نیست دې دا وایې ده څه وایې متزلی ورته وایې په قبر کې تعلق روح به بدن نیست د روح وجود سره تعلق نشته روح هلته کې نه جسد دلته کې نه بلکې الله په دې وجود کې یو شعور اچول دی هغه شعور ته حیات وي اوس بلکې بقای شعور ودا کې روح را بعد از مفارقت از بدن تعبیر به حیات فرمودان د مرگ نروستو حالته کې روح اخو یا منعم ده یا معذب ده دلته کې وجود چې کم ده اکه الله شعور یې خده د نعمت د تلذذ د عذاب د سوځېدو دې د حیات وي د باره کې به سوک سونه وي چودا هم جي معتزلی شه ده دغه اډوي چې در قبر اصلا تعلق روح به بدن نیست د روح وجود سره هیڅ تعلق نشته عقائد کتابونو کې لیکي چې تپو څنګه کیږي بیا نه وي یوز او فيه نوع من الحیات پای کې د جون یو قسم واجول شي روح نه راځي واپس په مړی کې یوز او فيه نوع من الحیات د حیات یو قسم پکې پیدا کړی شي هغه زموږ د فهم نه بالا بالا ده مونږ په نه پوهیږو ځکه قرآن تو شہیدان و حیات ذکر کی نور پسی وی لاک اللہ تشعرون تو بے نہ پوئے گا شیخ القرآن لن جواب کرے دا جنگ کئی خلق ہاں چدا جی دنیای حیات دے ہو کہ اخروی حیات دے ہو جسد سرے ہو کہ بلا جسد دے اگر بھی اللہ فرمائی جلا کہ اللہ تشعرون تاز پہ نہ پوئے گئے تا سوک چوی دنیای دے دیو پوئی گی نو اللہ کو واضح بیان دے حیات ستا لیکن تاز پہ نہ پوئے گئے چې دا ورته دنیایي وي نو ته خو بې پوه شوې که نه استاذه خیال دی الله ته کذاب وایو که تا ته کذاب وایو دی زموږ د خولې نه دا خبره وکل غواړي دا دروغجن دي د حیات انکار چا نه دی کړی حیات انکار بالکل نه کوي څوک صرف دا وایي چې دی وایي حیات بالجسد الانصری دی څوک چې تسلیمه یې هغې وي نه موږ پرې نه پوهېږو حیات برزخي دی اکه د انبیا وي او که د شهدایي دومره دا چې د شهدا او حیات ثابت دی قرآن نه انبیا چونکه داغی نه اعلی درجه دي نو داغی حیات به اعلی درجه پدا کې خبرو پوهیږو لیکن داغې اثر بدا نه وي چې داغی بیبیانو سره د نکاح نشي کول دا د بنیان دی کې هم گرفتار دي چې چونکه ژوندي دي ځکه ښځو سره نکاح نه کیږي نو بیا دا شهیدان ژوندي دي که نه دي نو قرآن نه سره شہدا ژوندی دی کنه دای خیر سره نکاح کی کنه کی اصل لگی اری دا یک دل کہ نه سی ها او شی یک دل کہ نه ټینګی گم لگا ویسے اگے باندې نست باقی دا ازواجهم مہاتهم دا رسول بی بیانے دو امتیان سری مین دی او قرآن دام فرمائی لا انتن کہو ازواجہو من بعدہی ابدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرست با تاسو دا آغا خد سر نکاح نکوئے اجائز نہیں
ګور عجیب دا حکم د مور دې په نکاح نه کولو کې لیکن پرده کې حکم د مور نه دی ترې خیال نه نو دا دې سه خلط مباحث کیا سه ګډوډول کې یعنی وجه دغه نه دا کوم چې دی وای دا ټول رمای دې باندې لیکي چې دا د حیات اثر دی اثر نه یا قران حکم دی چته الله مور سیلتن حالته موږ دې ابن قیم اشعار وایو حیات الانبیاء مقدمه کې مالی کې لري چا اصل داوا چې الله رب العزت امهات المؤمنین یو مطالبه کړی و پاره الله ناراض و نو دی له اختیار ورکو چې یا خو تاسو پدې موجوده تقسیم باندې چې رسول الله صدر گئی پدې راضی شي او کنه راضی کیږي نو بس رسول الله صلی الله علیه وسلم تو وای نه و تاسو له طلاق درک زه په خپل سمې نه کاو هغه سوچ کو کو نو ویل دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو موږ ته سخه خوان ملایي نغې دنیا پرې خو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ترجیح ورغله نبی اصول دای چې خزا د کم آخري خوان په نکاح کې مړ شي نبی دا غي په آخرت کې ده یعنی کم خاون په نکاح کې مړ شو نه آخرت کې راغی نو چونکی هغه ایثار او قربانی وکړه نو الله داسې وکړل چې په آخرت کې هم داغه بیبیانې د دنیایي بیبیانې اخروی بیبیانې هم کړې او ځکه په قوم باندې د دې سره نکاح کول حرام دی وجه ذکر قرآن دغه وایي دی دی بل بل څه جوړه دا وجه نه ده حیات میات وجه نه وجه ده کړه سبب ده چې هغه قرباني کړې ده شان ورشا کشمیری رحم الله فرمایي چې په قبر کې تعلق روح در اصل به بدن نیست بلکې و ادراک ده یو شعور ده هغه ادراک او شعور ته قرآن مجید حیات وایي دا اردو کتاب ده پکار ده چې دا وګوري دي معرف القرآن لمنے جلے صفحہ 173 دی آیت کریمہ لکھی داغے وضاحت کی نبیا لکھی حیات برزخی اس آیت میں معنی ضرورت خبر نہیں کرنا اس آیت میں دنیا کی زندگی اور موت کے بعد صرف ایک حیات کا ذکر ہے جو قیامت کے روز ہونے والی ہے تو اشاعتی رہے معتزلی رہے علی حدیث دے پنج پیرے ایسا شاید دا تازو خواہ کابر اکابر مانے ستلی شوئے قبر کی زندگی جس کے ذریعے قبر کا سوال جواب اور قبر میں ثواب و عذاب ہونا قرآن کریم کے متعدد آیات اور احادیث کی متواتر روایات سے ثابت ہے اس کا ذکر نہیں دا قبر دا جن ذکر پدی کی نشتا اگرچہ نور آیات نسرا نور متواتر متعدد روایت نسرا ثابت تھے بولے وجہ یہ ہے کہ یہ برزخی زندگی اس طرح کی زندگی نہیں ہے جو انسان کو دنیا میں حاصل ہے ادھی ہوئی دنیا بھی رہ بلکہ اگی ہو بل بل سے نکلی وغیرہ جو شباشی بھی فرماتے ہیں احمد رضا خان تکڑا ہو کنا اگر نے چاہتا پوس کڑا ناغویل چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزی دا قتل نہیں پکار ممکن دا چر تخپل بی بی سره مصروف دا لگلی پکی دا ون و دا خن اران دیخ دیوی حقیقی جن دے خنور پلانے پلانے کار نشو گولے چه جن حقیقی شنے والے بنشو گولے گپ شب جول کے دے دیتے عقیدہ ہوئی پر جنگو نہ کئی خلق وجہ یہ ہے کہ یہ برزخی زندگی اس طرح کی زندگی نہیں ہے جو انسان کو دنیا میں حاصل ہے یا آخرت میں پھر ہوگی بلکہ ایک درمیانی صورت مثل خواب کی زندگی کے ہے تو دنیا جن سے شیرے دا پمینس کے دا خوب غندے و جندے اس کو دنیا کی زندگی کا تکملہ بھی کہا جا سکتا ہے اور آخرت کی زندگی کا مقدمہ بھی اس لیے کوئی مستقل زندگی نہیں جس کا جداگانہ ذکر کیا جائے خدا عبدالوحید قریشی دے او گمن صاحب دے گا نا دیتا وائے اللہ نہ ہوگی رہی ہے خلق خام خانور دڑے دڑے مکوے چی دل تم دا گپ لگوئے دے اس
چې قبر کې جون حاصل شو نو دا موت نه راځي اوس بیا چې قیامت راځي بیا اوس چلی یې ژوندۍ به مړ شي او دا کمو کې چې مړو کې چې کم سا چولی شی دا ونه مړ کیږي دا د بلې گمراهۍ پیش خیمه ده خو دا کار څوک کوي دا خلق کوي چې ځان ته علما وایي د ګمن سره لږ تاریخ وګورئ او هغه استفتاګان وګورئ چې هغه یو کال مخکې علماو نه تپوس کړی شوی البلاغ ویب سایټ ته لاړ شئ هلته وګورئ د ګمن صاحب باره کې چې د هغه کورواله د هغه باره کې څه تپوس کړی بیا د هغې جوابونه خلکو څه کړی د خلکو نه خپل هر څه هېر شي عالم هغه کار نه کوي کوم چې دغه سړی کوي انا لله و انا الیه راجعون فاحیاکم نو تاسې ژوندی کړی یعنی پیدا کړی ثم یمیتکم بیا تاسو مړ کوي ثم یحییکم بیا تاسو ژوندی کوي ثم الیه ترجعون بیا تاسو هغه ته واپس کولی شئ فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم بیا تاسو ژوندی کوي ثم الیه ترجعون بیا تاسو هغه ته واپس کولی شئ د قیامت پر ورځ باندې هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا بل نعمت الله خیف هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا خلق لكم کی دا لام دے انتفاع دے دنیا کے ہر چیز کے اللہ فائدہ چولے رکھ هو الذي خاص اللہ غزات خلق لكم پیدا کری دی استاد فائدے دا پارا آغا سوچی دی پزما کے جمیعن ٹول دا ٹول آغا تاسو دا پارا پیرا کلی دی دا چاہ نظر چی اوپر اوپر اینا بوئی پا ما شو کیرا سفید را اپنے مچانو کے سفید را مدیر پارا لگ آغا علوم ویل پکاری دا منگا عصر علوم وائیو دا انسانان چی کم گن پری دی دا خپل خلے پا ذریعہ بانے د خیټې نه چې کوم ګند را باسي او د خولې په ذریعه کوم هوا کې پرېږدي دا څه شی خوري دا خو همدغه مچان خوري که نه دا ګندونه دا مچان صفا کوي کوم تعفن چې مونږ پیدا کوو نو دا ماشي او مچان کیړې مکوړې دا هغه خوري د خلکو خیال لري چې په دې کې فایده نشته اسوک لږ تکړی نه وي په مار کې څه فایده ده په مار کې فائدې شته وته بو آیا تا پته ولې چې مار زهر سره خلک څه کوي کم کم تریاق دی پایې د کمو کمو بیمارو علاج دی پایې دا یې سرمن کې د کم سیز فائدہ ده دا رنګ دا هغه سر کې څه جوړي دا نه پوښتیا د وجه خلک اوپر اوپر خبرې کوي دا عصري علوم کول پکار دي ته بویل پکار دي دارنګه سائنس او ایل پکاری چې انسان ته پتو لګیږي چینیانو باره کې مشهور کم عقل قوم خو دی په خوانه کم عقل ظالم قوم دی چې اوشه ملکی نه لاله یې نه صلی الله علیه وسلم شهرو بغیر هندې ملک سپی می دا هان مرداري کنه باره خو ژوندین تیلو تور ورځي دا ملحد بی دین قوم دی بالکل سهمدردی ممدردی بدی کې نشته دا کیسه را خو ممکن دا دې شان نه لري نه دا بیس زمانہ کې د خپل مرګ نټول مچان مړ کړو ټول مچان مړ کړل تاریخ سشته دا تاریخ کې لګلی نو بیا لا ورځ نه و 13 چې ګندګې شروع شو خارخ بشمره بیمارې نو بیا دې د بار نه مچان بوتلل چې هو دا دی وځو ما خپل چلوستلې دین آغا د چنجو په باره کې دي چې فصلونه کې دا چنجي به کېدل کا نو دې به چې دا په کال کې دومره چینی زمونږ خوري دومره ګوړه زمونږ خراب شي دومره چینی خراب شي دا ټول لري کې دا یې څه فائدې خوري نقایص یې مې لیکن فائدې یې مې هغه د اقبال هغه لوی نظم دی پهاړ او ګلهري چې ته ویلم لیکن دا مقصد دی په دې فلسفه لیکل شوی دی چې دا هر څه ځان له خپل خپل ځای باندې یو کمال لے اللہ کی پیدا کرو اگر مغرور ہے جز غٹ موزدائے فرضی کی سیر ہے تصور
ناګولي هي ورته یاسه غټه د خوځې دونې کټوایل نس جوړي حضرت ته راغ نه چالی نه کا پوسټه کې راغ دي سن یاړو کې مات کمال خبرې کی کی ان اخر کې هغه بیا نتیجه و باسي چې کوئی برا نه هی قدرت کے کارخانه میں دا اللہ پا دے کارخانے کے پا دے دنیا کے سشے بے فیدے نا دے ہر چیز دا فیدے دے خو انسان سر دا غی شد بود نشتا پویا نشتا پویا چراشی نے بیا ڈیر کار سمیخ بار ملکونو کے دا خلق ما دا علم نو دے یو خبری زمانگی و دوستو اللہ علیہ وقی سمیع الحق صاحب بسائر سننو والا بچے ہو ما سر علتا ملاقات سے ہو سادہ باد سڑو نو لوی آفی سرو مسائل سننه باندې کار کو نو ما تر ورسید ما چویل نو ما یې سو طالب وای ازو ممی تور جماعت کې کنه ولته پچې مې اوس کوله مې چیس کی وی جنس کوم نو مال سو فروټ راوړل کېلې مې ولرول نه دې نه پاسه د کېلې ته وې نه لږ چا کې ورو کو نه هغه کټ کوله پوست کی سره خوړې ما دې ناشنا ولګې دا اچھا بیا مال ٹریچر لوستو نه کیلے ٹول نہ فائدہ زیادہ جڑا پے چلکا گرا اے مزے ہٹی دا بما گس کیدا لیکن اگر طبی لحاظ سے کم فائدہ دی منگا اور دو دا فرق ہی ہے چلی تے شعور وی نٹی دا بیا ما ڈے رو گدل جڑا لے لے خلق سمر بار چڑی سائنٹسٹ تری دے کیلے نہ پوسٹ کے اندر گئے صفا کئی ہے نرمی ہے پس طریقہ باندے خو پوسٹ کی سرے خوری دا شعور پکاری جس سڑے پدے پوشی دا سو شیر اب اوز میں تو یولوی عالم کتاب کے اوکدل چلاغی وہی چے غربت مو ہم چے کم دے دا امونگا نے پیجندل ہم مراول انو یا امونگ بھائی سر ڈوڑے مگل ہم خوڑل یہ دا خوڑل چلے اندر آتا اور شیخ القرآن رہے مولانا امونگ دیر زلاوری دری اگر یہ دیومن تھے دلے ہم نے بار رہو تو ام واغست مگر را سرا ہو یوزے کے ناس تو جگہ تمائے چھ خوری بنا داولن بھی دل خورو منکا نا پتن لگی آخر لگ سنگا خوری یو سڑے پا لارے تر آگا تم ہوئے چھ دا چل رہا تو خویا یارا پورے خاندر یو بل را گئے نو پوش جدا خو سکتا ریمان دی و پختانے دی نیماتے چاکو ہے نیمائے چھو میں تیز طرح چیلو ایسے کٹ کہو بیا جی کم دے اس طرح کہو دا مطلب دا چی او چیز نہ واقفیت ضروری دے دے ہر چیز کے اللہ فائدے پیدا کر دی کمالات پیدا کر دی خلق ہوئی دا دا فلان کی چیز سے جڑے گی کشتہ جڑے گی کشتہ ابھی دے مرغ مستاز خیر کشتہ بدا آگے آگے زیڑ اس پیر نہ جڑے گی کہ نہ دے کلک چیز نہ جڑے گی دا خیم تا دا یعنی آپ پوچھتے کہ منگ بیکار گنو حال ہے جو کشتہ رہ پوچھتے کہ نہیں جڑی کشتہ بھی دے مرغ تھی ناگا داغے داغے خول نہ جڑی مدیرہ پار علم پکاری ہاں جن تو چل شور ہو گئے تو چل مجھو تم جوڑا ہوتا علم ہو کر حدیث سنو نہ تو اپو ایشی جدا اللہ پا دے کارخانے کچھ شے بیکار نہ دے خلق ہوئی دا سرے مچے سو ضرورت ہے سڑے پلا روانی ہوئی چی جی تانے ہو تپوس کو دیکھ پل وجود مارے زو تو خپوئی ہو کہ خالق پہ خپوئی ہاں خالق خپوئی مجھے کل امنگ تر زہر و ضرورت ہی نہ بخا مخا مچے جی جی کیا پکار ہو جگہ وہ یہ آج خلق شیطان ہے کہ جدا خبر رکھ مجھے ناسا پہ ہو چلے تپو شمات ضرورت ہو دے دراغ خپل یو کردار دے پا وجود کے دائے نہ وہی سڑے چہرہ دیشی کے سب فائدہ رہا دے کے سب فائدہ رہا بچو کم خاص کر تور چکم دے پہ کے سمرہ فائدہ رہا تو کینسر علاج ہو پائے کی اور سو لکا درہم آوائیں دے آگے یو پاو دے دا تور چکم بچو گان دے گا دے قیمتی نہیں دا سے شے دا سے نشتا ہے دا سڑے نہ وہی دے ہر یو چیز کے فائدہ شتا دا جدا چ انسانان پہ نپوئی پوئے راوستل پگار ہو الذی خلق لکم
خاص الله غزات ته جوړ کړی دي استاد افیدې لپاره هغه سوچ دي پزما کې جمعیان ټول ټول استاد افیدې لپاره کړی ثم استوى الى السماء شیخ القران رحم الله د تقتی گئی تقتی دا گئی چې هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا هو الذی خاص الله غزات ته خلق لکم پیدا کړی دی ساو لپاره ما فی الارض هغه سوچ دی پزمکه کې جمیعا اعتقدوا جمیعا منه دا تقتی گئی دا تقتی ہوئی درې استلا لپاره زی پکار دی چې دا چا کړی دا تقتیب هغه کړی دا غالبا مولا حسین رحم الله هم کړی دا خو مالا تر اوسه دی ماخذ نه دی مونږ ته چې دا کم دی نه ماخوذ دا اصل کې دی په دې کې دای خلق جواب کول غواړي چې هغه اشتراکیان دي سو خلق دی هغه اشتراکی ذهنیت والے دي اشتراکیت څه دی هغه دا چې د ازمکا د ټولو مور ده او په دې د ټولو انسانانو حق دی مطلب دا چې چا ذاتی ملکیت نشته یو سړی به د یو څیز مالک نه وي فایده به ترې اخلي لیکن ملکیت به نه وي چې کله ته دا ملکیت تصور ختم کې دا خبره خو برای چې امن و امان به راځي مزدک لوی اړومبنی سړی و مزدک د ایران چې هغه دا فلسفه د اشتراک پیش کړی وه چې دنیا کې جګړه په زر زن او زمین راځي زر زن او زمین نو د دې اشتراک خبر اکڑے ودارے مشترک شی و چکرہ ٹول مشترک شی نو دا چا ملکیت بنی نو جگڑا بنی نو بزار خو خفل صفخ کری خو که اسلام تناظر کے تو گو رے و دیکھو یا خوڑی رب سخت بے غیرتی دا زمین او زر خو زٹک دا لیکن زن خزا خزا که بے اشتراک تا قبول گئے دا پکې هغه ډېر د بیزته کار دی او بل چې کله ذاتی ملکیت د چا نه وي نو ستا د میراث چې کوم احکام قرآن ښودلي دي ټول ختم شو کنه چې کله ذاتی ملکیت د چا نه وي نو زکات به نه فرض کیږي د چا ذاتی ملکیت نه وي نو حج به نه فرض کیږي د چا چې ذاتی ملکیت نه وي او ټول خلک یو برابري نو مواسات هم ختم شي او بل سره همدردی هم ختم شي و دا دراصل د اسلام خلاف کې شعر دا بیا یو سره ته کیسان وې کیسان هغه دله ترقی ورکړو دل هغه ته کسانیان وې دا هغه کیسان دی دا مزدک د زمانه شروع دا ډېر پخوانه اسیز دی پخوانه روانه دی دا ډېر لوی فسادی فلسفه ده روس کې دا شروع شوی و او دا غیر اپارا دی دا اسلامی ملکونو باندې حملے کولے دیر اپارا چې دا فلسفه دنیا کے متعارف کی لیکن آغا آغا روس کے ٹنگ نہ شوخ 75 سال ہم دا فلسفہ ہونے چلے دخ دا 50-55 سال لے جون دو ختم شو حال تک ہر ادارہ تباہ شو وجہ دا چیو سیس کے دا سڑی ذاتی دلچسپی و ملکیت نہیں پہ کیا دلچسپی نہ لری مثال زمون پمل کې سرکاری ادارو ده سرکاری ادارې مضبوطی کې پرایویټ ادارې پرایویټ ادارې مضبوط دی ولې وجه دا غي دای چې دا غي څوک تپوس کوون کی سرکاری ادارو کې څوک تپوس نه کی د سکول کڑکیرا کال کر سنگ اوښلو لا تپوس څوک نه کی هغه په خاني صدا نشته محمد حسین صاحب الله وکي زمونږ استاد خو تګړی زراعت باغبانی وے خولا مونږ سره عمر گئے دے لڑے میرا اکبر نو میں نوی ڈسکو نہ راغلی نا چا کورو باز نہ پائی اڈس کے جگہ میں او کنا خپل نی میں بولو تا گئی خلق اس اچرائے اور دے خانہ پاس دے کم دے پلان کی دے اور تے سا مور تا کا تخت پوچھتا چے او جی دا کم دے دای زمار پلار دوا دے اور تے پے کریم دا سی لکھلو آدم داسې کنسته چې نه جی آخو روغ رمٹ اور تے دا او سا کلی دا اور سارو پا دے بلا تختو لگے دا کور کے دا اپلارتو ہاں جو سکول کے داز دکو آگ استادان نیشتا اس دا جدا خلقو
او سرکاری سیز دے جال بچ لیدلی پروانش دے ازمون سیاسیان ام خلق دا داخی چی پس کول ورشے پسڑک ورشے پا کالج ورکے ششی ماتے گئے دا چا دی لگا پتن لگی منکے وکل آقل دا دارتال دا طریقہ دا خپل غصا پدے طریقہ خکارکا اسپتال تلل شنا با ٹولر سم برواد دی اللہ بندے گا دا ازمون گا دا خون پسینے کمائی دا اگر ٹیکسونه چې موږ نه غونډي په مختلفو طریقو باندې دا د هغې کمایي ده دا زما دا پین ډېر قیمتي ده دا خو ډېر قیمتي دی د یو لس روپو پینسل ته راواله په هغې باندې بیا ده لیکلي ټیکس سیلز ټیکس لرګي دا پینسل نه په دې کې وم څه پیسې د هر چا نه ته وایې کنې ما نه ټیکس نه اخلي ټیکس د هر چا نه اخلي دا خو زما او ستا پیسې دي دا څنګه وایې تاسو سرکاری اداروں سره موږ دغه شان چل کو د مور پی ګڼو چې دې استعمال چې ډېر څنګه وکړو نو کله چې ذاتی ملکیت نه دا د هغې حالت دی خلک څه کوي هغې سره تباه کوي هغه نو روس کې هم دغه شان دی دا زمینداری یو څه بل څه ختم شو او کله چې یې ختم شو نو ټول یو بل نه جدا شو هغه رشیا هغه سوپر بار هر څه ختم شو د دې بنیادی وجه هغه دکه وه خٹی دا اللہ عذاب دے دین دین اسلام دا اللہ دین دے حفاظت واقعی ہے ایک شک نشتا لیکن بنیادی سبب دے او دغر ہے کہ ذاتی ملکیت نہیں دے اسڑی نہ بس چل گئی آخوا اے کہ بس آگا تھا پختنو خبر تھا اجرا کے عشپا کی جدید خبر ایسا کہی پائے مان بدلتا کہ لکم نداغی استدلال دے اصل کے اشتراکیانو دے اشتراکیانو پا پاکستان کے نمائندہ مصر غلام احمد پرویز دے دا کتابونه انکار حدیث وغیرہ سے جری دا په اشتراکیت مبنی دی دے وجہ ناغا زکات یا قربانی دا کس مسجدون نہ منی منس شیرے پینز وقتا مسلمانان مرکز ملت تا یوزے کی دل چی دخپل و مسائل و ناگاہی حاصلش بیا حج سشیرے ٹول مسلمانان پا بین الاقوامی توگوانے یوزے جمع کی دل چی دخپلو لیشہدو منافع لهم تغیر تحریف دارے چی خپل فیدا و نقصان ہوئی نیچے سوچ قربانے چی کم دے زمونگا دا التا پوریا غوی خاص تیخ دریرہ پارا دیر قربانے کی چی دغا دیر ملمان را غلی دیخ دلتا اشتراکی دغا سڑے دیخ دیم دا زکاة مکا دریس دنو قائل نہ دیخ دا اشتراکیان دیخ دی بنیادی سیز دغا دیخ دے خلاف بیا سوشلزم بھی سوشلزم جدا چیز دے بیخ آگا مساوات ہوئی لیکن آگا شان نہیں سنگ چے پہ اشتراکیت کی اب یا یو درہم نظام دے کیپٹلزم دا زمان ملکنوں کے دا شیر ہے چے غریب با تزیروں نا وقت تزی اور چے کم مالدار نا با لخرت اوزی خواہ دا مالدار نو سوک تپوس نشی کولے چی تار آدم را پیسے کم دا پیدا کرو دیخ مالدار سڑی چی معشوم پیدا کی یہ نخلے کے رسرو جم جائی خوا دا زان لے مصیبت دیخ اصل علاج زمونگ دا پارا خلافت دا سی دنو نہیں دا کم کہ جمونگ منڈے ہو دا سی گندو نہیں دیخ اگر دا پارا نسازگار ماحول چتا رہے انسوک اگر دا تیاری گیخ دی چې دا کوم دلته کې تقتیقی دا دې لپاره کوي چې هو الذی خاص الله غزات ته خلق لکم چې جو کړی دی ساد فیدې لپاره ما فی الارض هغه سوچ دی پزمکه کې جمیان جمیان دا مطلب دی چې رټولو دی اعتقدو جمیعا من ہو عقیدہ ساته دا ټول دغه طرف دی د تقتیق دا غی د سوشل کمیونزم شیر اشتراکیت جواب کوئی اشتراکیت جواب کی کمیونزم جواب کوئی اشتراکیت تا کمیونزم ہوئی یا سوشلزم یا کیپیٹلزم هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا دا شان قرآن مجید سورۃ الجاسیہ کے دیالس آیات کی ہم فرمائی وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ
صدقه نه استدلال کې دی شوی دی تایید وسخر او د خپل نظام تابع کړی دی لکم ستاسو د فائدې لپاره ما فی السماوات وما فی الارض هغه سوچ په آسمانو کې دی هغه سوچ په ځمکه کې دی جمیعا منهو ټول دغه طرف نه دی دا ټول هغه ستاسو د پاره کړی دی مثلا نور ته وګوره نور د کله نه کربها کالونه وشوي چې روان دی لګیا دی او ځیبه تر کې چې الله غواړي په دې کې د انور سفید ده انور ته هېڅ پکې نشته ستوري سپوږمې دا ټول سوزونه لګیا دي فارسی کې یو شعر دی دا مفتي صاحب هغه ډېر لیږي د خپل کتاب کې ابرو بادو مہو خورشید و فلک درکارند ابرو بادو مہو خورشید و فلک درکارند وریز ستوری سپوگ میں دا ٹول سزنا درکارن دا د انسانانو په خدمت کے لگی دل اگورا فیدت نسو گخلی انسانان دیکھ لی بیادویں میں جملے کے اور پسی ہوئی باتو یعنی تجھے باتو نانے بکف داری تیرے ہاتھ میں روٹی دے کر باتو نانے بکف داری ستا لاس کے ڈوڑے در گئی وہ غفلت نہ خوری غفلت بانے مخرگا ڈوڑے خخرے خدا نہیں بھی نیچے دے کہ سمر انور لگے دل دے سمر انرجی پہ لگے دل دا سمر سپوک میں پکی لگے دلی دی سمر باد ہوا گانے یو سو بل سو وہ لتا پیدا کرو یاد مشرکان والے ہو پیدا کری دا دا خو اللہ پیدا کری دی ابرو بادو مہو خورشید و فلک درکارن باتو نانے بکف داری و بغفلت نخوری ستالاس کے نانے درکنان ڈوڑے غفلت بانے مخور دار انسان مشاہدہ پکار دارے چلے اعبدو ربکم کے مخالفت نہ کہی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الی السماء استوى یستوی استوان ثم استوى الی السماء استوا اصل کے ویلی شی نے غدرے دل سیدھا کڑا ہونا استوا نے غدرے دل دلتا کہ استوا پسی استوا پسی الاد ہے تو سلے بدلے دوسرا معنی بدلی مصدر معنی سلے بدلے دوسرا بدلی لکہ دوربا فلر سمانا دا زمک کلاڑوں اور دوربا بھی ہی پدے ہے وہ آمنت باللہ ما پا اللہ ایمان روڑ دے آمنت بھی ما پا آگے ایمان روڑ دے آمنت لہو ما لگا تصدیق کو رشتے نے میں گن یعنی یو مصدر سرا چلا بدلی گی ایسا معنی بدلی گی استوا ویلیشی نیرے دو تا نی غدرے دل اور چکلا الہ سرا سلا راشی لگا دل تکی تیرے نبیا توجہ کولو تو ہوئی تاویل نہ رہے استوا العرش راشی نے دا صاحبان دا کم دو گدر کی دا غلط جی مانا ناشتا ہے او دلتا کہ دا مانا کہ بتا عربی ہوا ہے کہ نمک نسل دلتا پوس کے عربیت نظان واقف کا چلے استوا پسلے کے الہ راشی نے سما نہیں اور دے استوا پسلے کے چلا راشی نے بے سما نہیں لکہ ادربو فی الارض او ضرب تو بھی یہ نہیں سلے کے فرق را دے ہر جگہ ضرب مانا تو وہ ہلکے سے سو مستوا السماء استوا ویلی شی نے ادرے دو تخ امام راغب لکھی وستوا یقال علا وجہین استوا پدو مانو بان ویلی شی احد ہو ما یسند ویلے فائلان فسائدن کل خودیتا دو فائلان مسند دو فائلان دو پارا اسناد کی لکہ وی استوا زیدن وامرن استوا زید و عامر مانا سرا زید و عامر یو برابر شو دلتر استوا مانا برابر ہی دلی وقال تعالی لا استوون عند اللہ لا استوون عند اللہ مانا سرا لا برابر ندی وثانی ان یقال اعتدال شیء فی ذاته اور کل استوا دی تو بھی چیو شیء معتدلی بذات خود لکہ سورۃ النجم کے راضی ذو مرۃ فاستوا سورۃ النجم شپگم آیت
دارنگی صورت المومنون کرا دی فیدہ استوائی تانتا ومم باک لتستو والا زوری برابر دلخ بیا دے استعمال مختلف طریقوں سر دے قرآن مجید کی دا اللہ دا پارے استوا لفظ استعمال کر دے استوا ادا فرمائی چسم استوا علی العرش اللہ استوا کر دا پارش اچھے خپل دے راشی التو بیا وایو استوا العرش سمانا دا او زان پدے پو یول غاری چدا دا اللہ صفت دے او دا بدا دا شان مطابق ہوئے اللہ پا عرش استوا کرے دا استوا مانا خود ازدہ کرے گا نیغیدل نیغدریدل دے دے استوا ہوئے گا دا اللہ ہر صفت دا دا شان مطابقی تو بدانا ہے چھے نیغدرید پا عرش مانے ہو کہا اللہ استوا کرے پا عرش سم استوا الارش استوا پا عرش کرے دا دیکھ ڈیر افراد و تفرید گئی خلق افراد و تفرید دائے چھے والخو تعویل ہوگی استوا مانا قدرت ہوگی اور عرش نمرات حکومت ہوگی اللہ پر یہ ٹول کائنات باندے قادر دے نمیرا ان اللہ علا کل شین قدیر ہو لینے ہوئی چار دے کے دا ہوئی چھے سم استوا الارش دا کہ تعبیر دا پارا خدا کا جملے صحیح دخ اصل کے متواتر احادیثوں کے داشترے چھے استاسو دا کل کائنات چھے راجم کی نو دا دا کرسے دا پارا دا سے دا لگے پہ انوے میدان کے چھے بنا پرتے کرسے دیتا نا وہی دا کم بائیں جمعوں کے کینو کرسے ویلی شی موضع القدمین دخپو کے خودو چکم زئی دمیز او دا تخلان دے اگے تا وہی کرسی وسیع کرسی و سماوات والارض کا مطلب چدا کرسی دا اللہ چکم دا دا کل کائنات پہ کہ دا سی لکھ دیو بنائی پشان نو کسڑے سوچو کہ نو کرسی بلوئی او کارش بلوئی دخپو کے خودو زیخ ورکوٹ دے نو عظیم ترین سیس چکم دے کائنات کے اگا عرش دے خدا ٹھیک دے زمانگے ایمان دے پدے لیکن دے کیفیاتو بانے مونگ نپوئی ہو دے تمثیل بنو آئیو دے تشبیح بمنو آئیو کیفیت بمنو آئیو آدھے کے بتاویل ہم نکو مونگ با آئی سنگ جدے بس سنگ جدہ اللہ اور ادل داغ دشان مطابق دی داغ کلام داغ دشان مطابق دی داغ استوا داغ دشان مطابق دی تا دروغ ہوئی خلق ابن تیمیہ بانے ہم دروغ بولی دی چھے ابن بطوتہ لکلی جزو کل لارا ملتا کی دمشق تا نگیدہ تقریر کو اور چاہے تپوس کلو ابن تیمیہ نا چھے اللہ سنگ راکوزی گی نہیں اگر راکوز سجدہ سے راکوزی گی لاغل خدا ہے چھے ابن بطوتہ رافیزی دے سوال لائے چھے ابن تیمیہ روافظ لگا میں استنے والی دی پخے پخے دا غیر نرس تو ہم ستاپا خیال دا غیر سوک رافیزی دوست پا دیش دا غیر منحاج سنت النبیہ ہوگو را غیر پا دنیا کے در طول ناکذب مخلوق ترے در طول نا درو دن روافظ دے راس الحسین دا غیر مستقل رسالہ دا اور پہ کے دا غیر دمر دروغ لکلی دی چھے راس الحسین پا بارک دی سمر دروغ دی چھے دے تو سیدنا علی شہادت دارنگی دے سیدنا علی مدفن اگے بارے کے داگی کم دروغ دے اگے ٹول واضح کر دے اگا تا اگی پخا نظر خونو گوری یو دائے سڑے چے اگا سر دخل کو دشمنی دے دشمنان و قول لاغا پا بارے کے قابل قبول نہ دے ابن بطوتا قول قابل قبول نہ دے اور اگے بل جواب مونگ لکل دے جواب مانے ہی لکلے بلکہ اگا مولانا ابو الحسن علی ندوی لکلے دے اور اغم دے علوی عالم دا عربوں نقل کر دے اغوی ابن بطوتا غلط بیانی کر دے پا کم تاریخ چے دے آدھی ابن بطوتا داغین یو کالمخ کے ابن تیمیہ دے دمشق قلعہ کے پا جل خانہ کے ہو اغا بار نہیں رہا ہو تا بیخ بلکہ داغا جنازہ دے جل خانے نہ ہوتے دا دروغ ہوئی اور ماں سر ادھے بل دلیل ہمشتہ دے
د ابن بطو د ابن تیمی رحم الله فتاوا مجموع الفتاوا تپوس نه کی هغه خلک جواب ورکی جو تپوس چا کړل چې الله رب العزت دارشنا نزول اجلال کی نزول کو زیدو دو حدیث کتاب سے ویلی وای چې الله په د شپې په آخري حصہ کې آخري اسمان ته راځي دا ټول وای کنه کنه واځي مونږ وای دا ټول خلق وای ټول علما وای نو دا حالت سوکته تپوس نه کیږي اتا سو وای چې نزول اجلال کې نزول من را کوزیدل د خپل شان مطابق را کوزیدل کې بیا سو وای خلقنا आवाज هم کوي تپوس هم کوي چې سوک بخنه غوښتون کېشتا سوک رزق غوښتون کېشتا علماء کرام چې کلا د سار د موز یا تهجد او اهمیت بیانې دا حدیث ټول بیانې مدینه سوک تپوس نه کیتا هم هغه سو ول چې نه تمه ویل چې الله نزول گئی الله را کوزی څنګه کوزی هغه نه چاته پوس کړه تپوس یې دای چې عرش نه را کوز شي ویل فرض نبی آپ عرش باندې صحیح جواب نو د ابن تیمیه دا مذهب پته لګ هغه وی کومګه دا وایو چې الله د عرش نه نزول وکړ نو اوس په عرش نشته دا دغه مطلب دا هی چې دا الله مونږ مخلوق وګڼو دا د مخلوق صفته دی وخت مونږ ټول مسجد کې یو کور کې نه یو کنه دا کومګه دا تسلیم کړل چې الله نزول اجلال دلته کې وکړ په عرش نشته دا مونږ الله ته مخلوق وې او اللہ دینا تعال اللہ علوان کبیرا دیکھے دا آغا مذہب تا رخکاری کا نخکاری دا اللہ نزول بومی او پا عرش باندے بومی بولے اگا مخلوق ہونا دے مسئلہ لتا کہ دا را چتاسو دے طرف تلل چھے سمدستی ذہن دے خوال لڑ چھے چی جی دا را سنگ جل لے ہوا معاکم چرا ہی بدی پیریان را شیخ جو دے ہوئی چھے علال عرش استوا ولے کہ ہوا معاکم نو مایت هم د شان مطابق ده وستو هم د شان مطابق ده کیږي دا مخلوق غنل چيو ده وین بل ده بني بل ده وین بل ده بني دا هغه مایت دا د شان مطابق ده دا غه استوا هم دا د شان مطابق ده ثم استوى الى السماء به اراده وکړه توجه وکړه قصدا دلته را پدې وایو چې دې پسې الاده ازوین از دکا دی تا دروغ بو اختی تا خم جی تاویل کو تا تاویل نہ رہے تار استوا صحیح مان رہا چکل اور پسے ہلا رش لک سنگ جے دے دربو فلار صحیح مان سرا لال شیز مک کے دل دل تا سو گئی چ دل جی ادربو دے وے فی دے اور پسے جناب او ادرب بیا سا کل ہجر او ہا بخلا ام صاحب نے کان ہے ولے ال تک مانا وہل کے سلا کے بیرا تعویل نہ رہے دا صحیح عربیت دے معلوم بو در سنو کے ویلو چھے کم دے قرآن وان اعتراض راضی دا بد عجمے دا وجہ راضی قرآنی اسلوب خلق وطن نے معلوم انداز نے معلوم با الفاظ دیگر عربیت نہ واقف نہ دیخ عربیت نہ چھے واقف شی بے اعتراض نہ راضی دا تعویل نہ رہے دا صحیح معنی دا ٹرو معنی دا سمستوائے لسمائے گور اللہ رب العزت دا ہر سب جڑو لیشو یو کن سرے جڑو لیشو لیکن دے تدریجن جڑ کر دیخ زمکا آسمان سو رضے پہ لگی دلی کائنات بانے سو رضے لگی دلی فی ستت ایام شپک رضے پہ لگی دلی اور اللہ او اخبانی شو جڑو لے خدا خی انسانان تے چے اللہ قادر دے دا قدرت باوجود اکار لگ لگ گئی تدریج سر گئی اور تاسلا پدے کے تعلیم دے چ اللہ دا قدرت باوجود کار لگ لگ گئی نہ منگلم لگ لگ کول پکار دا انسان مزاج دائے چی او کار پدے ڈیر کے دے بیا ڈیر گھنٹے خری بیا کا نا سکی ہوا سر بیا البتہ چ لگ لگ کار کئی نہ کہ دوامی پے کے استقامت سرا انتہا طور سے فسواهن نرے برابر کل سبا سماواتن سورت الملک کے ورازی اللہ آسمان نے پیدا کر دی وہ سبا سماواتن طباقا طباق معنی یو بل دپا سلان دے تا طباق زمکو دپارے طباق نہ دے ویلے زمک یو دبل دپا سلان دے
اسمانونو یو بل د پاسه دی قران کې تصریح شته ده او هو بكل شيء عليم وهو او یواز هغه بكل شيء عليم پارسی زبان یې خپو اره و اذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قال وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء دا درې منام ذکر کوي کومنه دا چې الله تاسو له جون درکو دویم دای چې د زمکی سزونه الله تاسو فائدې لپاره پیدا کړو نو درېم احسن الی ابیکم تاسو پلار هغه سره خېګل کړی ده احسان ور سره کړو هغه دا چې هغه له تعظیم یې دا کړل ملائکه باندې او دارنګي هغه ته اسماء خودلی دي اسماء علم الاسماء والله ورکړه و اذ قال ربك الملائكه او کله جستا رب ویلو ملائکه تا اس قال ربك الملائكه په خا موږ د واده خلق وی الله جي الله مشورې تنه محتاج خوش کړي د مشورې جوړ کړه فضول خبرې عظمت مراد ده د سيدنا ادم عليه السلام عظمت الله رب العزت یو نه وکار کئ د ملائکه نوټس کې غراولی وله ملائکه با اصل کې داغ د اولاد خادمانی لکه مونږ کې هر یو کسره ويرسل علیکم حفظه مقرری پتا سو باندې لیږي پتا سو باندې حفاظت کوون کی ملائک حفظا کرامن کاتبین نه دی دا حفظا جدا دی او کرامن کاتبین جدا دی ساغ دی چا زمونگا اعمال نامی لکی نه تا کرامن کاتبین وای آغا لیکون کې چې عزت مند دی دروغ نه لکی دا ملائک دی خدمت کوي د بنی آدم حفظا غدی چا زمونگنا روان دی رستو خی طرف تا گس طرف تا موجود وی د دې لپاره چې کومه باندې سناګهانی تکلیف راځي نو چاغا د الله په حکم زموږ نواړی کچره الله واړی او کنا غواړی نو په مصیبت کې گرفتار شو ډیر کرے تاسو وینې اکسیډنٹ وو کې بچی ته نو له بچی یقیني طور د باد خلکو سر چې کوم دې ټیر لاندې راغلی اچھا ګاړه دی وای منډه وای دغه یورسلو علیکم حفظ ډیر ماشومانی کم ځای نه روغړي دویم چتنا دریم چتنا بیا بس پاسې له مونږ سره ډېر مخه وایي اس ځای نه خوګ دا ولې دا حفظ لري الله رب العزت چونکې دا خدام ګرځي د بنی آدم په دې وجه هغه ته د آدم شان خي په دې بنیاد باندې د سیدنا آدم شان ورته خود لري واقعات سیدنا آدم قران مجید وو مقامات کې وو سورتونو کې ذکر کړل قرآنی واقعات چې کله ګوره په دې کې دروغ مې ملاوي قصص الانبیاء په نوم باندې یا قصص القرآن په نوم باندې اکثر او بیشتر چې کوم کتابو نه دروغ بوځي ان ځان ساده مګوره دا اردو کې خه کتاب دی د مولانا حفظ الرحمن سیوهاروی قصص القرآن بنوم باندې د قرآن مجید طالب علم یا د قرآن مجید معلم چا خود نه گئی اغل دې کتاب لستل ضروری دی کټول یو ځای نشی کته نو کم سے کم چې کوم واقعا مخ له راشي چې داغه اعلان دغه تفصیل سره وګوري اغه سړی کمال دا کړلې چې یو خواغه کوم واقعي چرازي نو قران مجید کې اداره تا ته زوی نه خي چې دا کم کم ځای کې په کم کم آیت کې کم کم صورت کې دا کم آیت نه تر کم آیت پورې په څو صورتونو کې تیر پر هغه نقشه راځي بیا هغه نرسته هغه د هغه تفصيلات شروع کی تفصيلات او کیا غب شپ نه لګي امہات الکتب امہات التفاسیر احادیث نبویہ داغین اخذ کیا تا دا واقعہ پورا کئی
ایک دام کی چی کسا تفسیر اسرائیلی تفسیر یا اسرائیلی یا توی تفسیر کے ناغے خبر اخلی جدا اسرائیلی تفسیر دا. کہ جدا موضوع من غلط خبری ناغا مولی کی بگی کلا کلا انسان نے خپلم خطش انسانان پا خپلم خطا کی درزایا پا خپلم خطا شوئے گنو سے زنو کتاب دا تعریف دا مطلب نہیں جتا ہر کتاب دا قرآن پشان دے گنخ زما کتاب بھئی غلطے ہو پکی روزی دوستاز کتاب بھئی غلطے ہو پکی روزی غلطے نا دا اللہ کتاب خالی دے بل سوکنا دا امام شافی یو کتاب تار رسالہ ہوئی اگر ڈیر زلے اگر پخپل شاگرد لکلے ہو آو یاو دعا ہو یا زلہ پور ہے جدا کا 72ویں 73ویں بار ایک تھا کہ نا نبیا بگے ہم غلطے رہو ہوتے شاگرد تھے اب چھوڑو بھی پرے دا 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 اب اللہ اللہ انکار کرے چھے غلطی بس رہا قرآن کے نہیں نور ہر چیز کی غلطے علمی غلطے ہی بگے ما معرفت علم الحدیث لکھ رہے اللہ آگے لڑیر شہرت ور کر رہے تقریباً ہر سڑے لولی اسکولوں کے کالجوں کے یونیورسٹیوں کے علماء دور حدیث والا اور اللہ فضل لے چے جامعہ مدنیہ جامعہ الجامعہ مدنیہ منورے التم زما کتاب رسے دلے الحمدللہ گن خلق دے فیدے خلق اور دے دل چماد آگے بلی ایڈیشن تیار ہو زما بخیال چے شر نہ پکے سوا علمی غلطے رہو اب آ ٹکڑے اور زما دا یقین دے چکو سے بیا سو گوری یا زو گورم بیا بگی روز دا ذہن مجھ وڑا ہے جنہی کتاب کو بچتا غلطی نہیں سوال نہ پیدا کی انسان چے پخپلا منگوئے غلطی کا پتیلا ہے نا دا غلطے پوتلا دا سنگا بدنا غلطی نہیں کی دا سوچ مگوئے بس تمرا فرق کوئے چی جو سرے حق پرست ہے اگر نہ غلطے سرے شیوی اور سرے چی باطل پرست ہے قصدن غلطی کی میں لگا فرق بھائی بس دا سزن راضی کتابوں کی دا قسم غلطے راضی پتہ کی کتاب کے سباد غلطے اشتہ لیکن تو سحر دا حادیث و بارے کے آغا سے نکلی کم چھے جساس نکلی رہے ارتقام قائل لے اگم چانا متاثر دیکھا سر سید دینا و دے خلق و دا متاثر شو رہے دا غلطے نہیں غلطے پریدے بس نور دا خلق دے دار جمعیت علماء ہند چے کم دے جنرل سیکٹری ڈیر جید عالم دیر لوی عالم اور دمی سر یو عالم دے غطا عبدالوحاب نجار ویف دائے او کتاب دے قصص الانبیاء کم چے طلباء دینی دیزان لاغا پیدا کی خدا چاہے والے گوندے کڑاو گواری داغے اکثر و بیشتر عربی داسے دروح علمانی گوندے رہا لگ استاد نہ بویل غواڑی اور ایک کتاب دے پہ کڑے زیادہ علم دے یو قصہ دامیش داغی زکوم کا نا ہر کتاب کے خپل اخپل سخوبی یو ہو پائے کہ آگا دا شکر چکم فلسفہ بیان کرے دا آگا بل دے نشتا آگا لباب کے بعد آگے حوالے سے نکلے دا خلاصہ دارا چے اللہ رب العزت دا انعامونو دا ڈیرے دو دا پارا یو گر ویلے دے چھے لین شکر تم لازیدن لین شکر تم لازیدن برس اس بارے کی ندے ویلے اب یہ دا ویلے دی دا شیطان گزار سو لا تجدو اکثرہم شاکرین تاکہ وعدہ کڑے ہوگا قرآن سوئی چھے شیطان وعدہ رشتی نہیں ہوگا دا روزن ہوگا وقلیل من عبادی الشکور دا نکتے آگا جمع کر دی قرآن نہیں ہوئی لیکن دبائے سڑی نظر ڈیر ڈونگے ایخ نظر سے شے پٹوم نا چیرہ دبل چانا فیدہ والم ہو دبائے اخپل نو گا دا کنم زوان اخلم دا تا اچھا ترہ کتاب نہیں مولو پی جنیم نخلق نئے کتاب کے گنے فیدی ری آر ڈونگے لستل پکار دی ورکوٹ یو جل کتاب دی عبدالوحاب النجار پہے کیو دو سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر بارے کی خبر لکھ لیا اتا تو ٹول وائے چھ موسیٰ علیہ السلام چکم دے دے کلا فرعون اچت کا کنا مداغت گرا کی بھی ملغلر ویخ
نو دیو لگے نال تکے لا سوگت آگے دا گیری نو نیو میری شیو خوب ہے تقاری رو کم داشتا یا پوہ دا زمان دشمن دے علالو میں نو خزے ورطویل چنانا دا خو معشوم دے نو پوئے گی نو سروٹ کے ورطا کے خو دے او بلے غارت ملغل ری چی دے بس تلاس کئی نو یا سروٹ کو تلاس کے اخلے تیکلے دا گئے دا گئے لکنت جوڑ شو دا ٹول ہوئی دا کسی دا گئے اسرائیلی کسی دا نو خپل ځان بارے کی ہوئی کدا اللہ دا نبی پا بارے کی ہوئی تا اس تمہا بدا زابطہ خولے ہوگا چی اسرائیلی واقعہ کے کدا غی سرا متعلق تاریخ خوٹک دا تو موسیٰ علیہ السلام خوی واد دا غی نبی نا دا اللہ نبی دے زمونگم نبی دے خدا اسرائیلی روایت مونگا دا موسیٰ علیہ السلام بارے کے نہ تسلیم ہو تا درست نا دا دیرہ پارا چاہ سے لکھی دا آگا عین دا تجربے مطابق دیکھ اگر دائے چکل دے لڑ مدین تا سیدنا موسیٰ علیہ السلام دے سب نمو دا پادشے والتا لس کالا پا لس کالے کے دا مصر جبا نوے لکے دا دا مدین والا جبا ویلا تا دا موسیٰ پر پادشی ہوئے جردہ مسافر پادشی ہوئے جردہ کے تخپلے جبا بالکل نہ ہوئے لس کالا تخپلے جبا ہونا ہے نسو چلوئی دے دو نمونی زمانہ بچے اس راگا لے انہیں ادرے سرور کا لے بار تیر کر دی پختو ہوتے بالکل تقریباً سے سوئی نو تو ہوتے کٹا وٹ شیر تمہارا روڈ چلے ڈاکٹر مہراج دے انگلینڈ کے درے کا لپس چرا گئے خبریں بے کو لے پختو بہن شوئے لے درے جبے جملے بے انگریزے بے لے پکے پختو بے لے بے تکانی ان خطل دہزا سے بے کو دا چې دا وشو هغه کتاب ما کتل او ما یې د ګپ لګول داسې دا هغه لیکلي دي اصل کې چې کله لس کاله دی د قوم نه بار پاتې شه او هلته کې د هغې ژبه وه خپله ژبه د نه ویله نو دته اظهار کې تکلیف راغی لکنت نه و دا خپله ژبه ته تقریبا یېره شو ویلې نه شو او د هغې دلیل هغه د قرآن نه دا پیش کړی دی چې هغه وایي چې ارسل الى هارون هو افصح مني لسان فصیح اللسان جدائی اور جب لکنت جدائی یعنی زما درور جبا زمان زیات فصیح دا مانا فصاحت ختم شے دے لیکن چلس کا لزبار پاتی شے ناصل کے دا وحل العقد تم من لسان خلق دا جو کلی چلس گوٹی راغ لے لکنت کی گوٹی نہیں ڈاکٹر صاحب نے تب اسے لوکناتھ کی بوٹی ہمیں پہ تک سے ہوئی جی لوکناتھ کی بوٹی لوکناتھ کی بوٹی نہیں لوکناتھ یہ شے اور آخر عجدہ چیز دے کلے چی وہ معشوم مانے پلار مور بے جا سختی شروع کی دا شروع شی دش مثلا خبر ہے کول گواڑی اظہار دا معافی ضمیر کول گواڑی رکی یا لوی خو دا ڈرکن ہوندی یا خورت امام سوئی چپ کا پھر کہے گیا بدا کار خراب شی غریب یا پلار مور کلا بے جا دا قسم گرفت نہ گئی نہیں سردا شیوشی پخواب دل ورکو کالیفاس طاقت سولہ اس بھی نہ راضی گا دوائی دہ پہ تک کالیفاس اصل نسخے نم دا کرے کالیفاس نسخے نم دے طاقت سولہ ضروری دے دی اس کا الگ الگ روڑی گولے سولہ طاقت کی لگ خبر ہے کم چیز کے فائدہ ہی نہ وقل نہ جوڑے نور بڈیرے اور کئی دیر پاچ دے بس رو دے والے چلے گی اور زما جیب بغیر بھی پڑے گا تھے باغ جائے کہ خراب شی ڈاکٹری چکل سڑے مادہ پرسی دے سڑی چا ارادہ ہی چما دا مریض دکھ سی ان شاء اللہ پیو گنے خگی دے کے داغ ددے ارادہ انواللہ بار کے داغ کتاب چکم دے داد عبدالوہاب نجار کتاب چڑے بہترین کتاب میں کتابوں کے دروغجن کتاب داستان یوسف دے داستان یوسف اردو کے دے عام خرسی کی خلق اخلی گا اور پے کے چکم منظر کشی کڑے دو یوسف علیہ السلام دنی وہ لو دو ورزو لو اب یاد آگا درونو
چاغي څنګه ناستو او چت تو کتل او چت کې غټوله کیسه هغه جوړ کړو او دی بیا وړه نه خوړه غن عجیب او غریب کیسه ری خلک هغه روافض غند درو کوي او جاړي خه روافض هم دا حرکتونه کوي درو دي نه کیسه کوي کوي پښتنو له جړا نه ورځي خه یو رافیزی راغله ولته کیسه کولې خبرې درو جنې خلکو نه جړل پښتانه په دې ځون نه جړل اجدا څنګه چلله او پنجابي و نو چا پوهه کې چې نسوارو ذکر پکې وکړه هغه یې نسوار یې پې بند کړل بس کسی ہوئی دی چې نسوار یې پې بند کړ پښتنو جړا شروع کړه ګوره دا الله کتاب باره کې قصه دروغجنې مه کوې زما د ټولې خبرې مطلب دارې دروغجنې قصه مه وایې گپ شپ هم لگے تفاصیل دلته سے لکھ لی دی یو واقع کی بتا تو اس کا رشی دلته دی سے لکھ لی دی ہے کہ حقیقت اسرائیلیات دی ویلی دی یو نبی پر بارے کے تے اسرائیلی روایت دا سے بیان ہے چدا کی بنیاد نشتا سو ضرورت موایا ودلتا کہ دا قسم خبرے کول چر دا شکل دا مشورے جو کہ فلان فلان اس نشتی دا ہوا ہے گا نا چ دین اللہ رستو کار باخلی خدمت پتہ اغه خدمت ته تیارولو لپاره د سیدنا آدم حیثیت ورته خی چا څه شه اغه حدیث کرا دي خو کاش چې خلق د حدیث شروع هو ګوري تاسو یو حدیث به اورئ دلی بار بار لکه د اختر پروز باندې چې کله خلق منځو کی نو ملائک لړشي او الله دربار کې حاضرو کې چفلان کې ولاړ او داسې کول سه کول جنت یې وختو نبیات اللہ تپوس کی جنت ری دلے چنا جی نہیں ری دلے کبھی بھی نہیں چل بھائی حدیث متاوڈے رہو دلے ہر نیک عمل بارہ کے دا گئی دائے دو درس و تدریس مجالس چی اگے کے ہم منزنوں کے ہم ملائک زی و درب دربار کے دا خبر گئی ہر وقت گئی التا ہر یو محدث قابل ذکر محدث دا لکھ لی دی چاخیر دا اور اللہ اور تیولے تپوس گئی بولے اللہ خبر نہ اللہ کو خبر دے رہے دینا چھ زما بندگان سکئی خودی جدا خبر ہو سی نو اللہ اور توی چھ کدا خلق ما خبر کرل دا جنت نا و جہنم نا نبیا و سحالی اصل کی دی دا آدم علیہ السلام پا بارکی او خبر کرلی وا چھ اتجال فیہا من یفسد فیہا و یسفک الدماء دادا غی جواب پتا اور دی تا مسلسل جواب ملوی دا ہر قابل ذکر محدث لگلی دی لیکن دا سوک نہ بیانی دا بیان کا اور سرخ چې دا خبرې ته ته تو کوڅې دلته کې د آدم علیه السلام واقعا صدا پار ذکر کړي تکریم و آدم تکریم عزت و نفی علم الغیب عنه او د دې خبرې د پاره چې هغه عالم الغیب نو که آدم علیه السلام عالم الغیب وې نو شیطان بے پی جندل وی چې دا زما دشمن دی دا هغه دوکه کې بند راتل هغه دوکه دا ورکړې وا چې کته دا اونه اخرې کنه نو ته به همیشه پاتې کیدونکی شې دا دوکه ورکړه دوکه کې راغی ولې شیطان قاسمهما قسمونه ورته خوړلو که هغه ته علم وجې دروغجن قسم خوري یقین به بګړی اوس معلومه شوه چې د انسانان و پلار بابا آدم علیہ السلام کلی علم غیب غسر نو نو اولاد سر وید کمی کنی با اولاد سر وید دویم زلدا ذکر کی گی سورة الاعراف کی یہ لسم آیت نشوروش علتے دا شرک فعلی رد مراد دے شرک فعلی التا بدا فرمائی چکل دی اغا و نو خورا کر کمی ونی نا چه اللہ منکلو نبدت لهما سوآتهما و تفقا یخصفان علیهما من ورق الجنہ خپل وجودون دی دخکارشو اجسام ورد خپل اخکارشو اشوروشو دا زاننے دا جنت پانے تاوولی تا شیطان نو منے کار سرے لباس کو زول انن پدے سدے کے خلق کو دار کمال نہ خگنے فیشن دارے جے خزے وخیٹا مخاری املا میں مخاری ٹوٹی بے مخاری دا فیشن دے
قرآن دا پدغه مقصد ذکر کوي. سورۃ الاعراف کې قرآن مجید د مشرکینو طریقه خو دلیدا چې کله واغی حج لتلل طواف به کو نو جامع به اخکلخ دا ورته شیطان خیسته کړی و. ولې به ایستلې په دې جامو کې مونږ ګناه کړی دی نو جا جامع د دې لایق نه دي چې مونږ یې د الله کور ته بوزو. یہ تو شیخی ہوئے گا عقل پکی نشتا اس دا گناہ خطا پہ دے وجود کرے دا وجود لوڑے تک یعنی جامو کے دے گناہ کرے نا جامع خو گناہ گاری جو دے اوخ کلے نو زان سر بس گئے زان دے سلال تب ہوتے دا شیطان کار دارے چاگا دے دین پہ نم دوکا گئی سلی سر او خز و سرے دے فیشن پہ نم دوکا کلے دا دا زنانا ٹول وجود دا گیا عورت تک البتہ د منځ په حالت کې داغې مخ داغې لیچې او د گیټو نخکه تخپې دا عورت نه دی د مخ پټول دې حالاتو کې دې موجوده حالاتو کې پکار دی غیلا عورت دې یا نه دی هغه خپل اختیاري مسله ده لیکن دې حالاتو کې دا کوم حالاتو کې چې موږ تیریږو په دې کې داغے مٹ مخ پٹول فرض دی. د زنانا ویخت هم چنخ کاری منس کے دن نہ ہوم دمون نہ باہر ہوم دا فیشن پتہ اور بنی دا لڈیر و خلق دا مسلمان پتہ خادو کے لگی ویخ تو لتا نہ اسلام معلومی ہے نہ اور غیرت معلومی تتر زامن ہے اتر لونا بگر دی دغا شانتے لپٹا بھائی دل تپ لاس مانے چولی ادے ٹولے زلف کا رگڑی راہ روانی دار بے غیرت ہے حد دے دا دین نہ دے دوں گا پر ایک سخت ہے سر پابندی لگول پکار دی نری پری خود لاگا معشو مانے چار نے کہیں دپلار خبر نہ منی بس میں پری رکھ خپا بشی پلکار بگے سمرا پورے چ انسان وس رسی نہ دے گئی ماخ پل ادو ودن کے طالبان یاد رہو کہ داشان شرکت کرے تو خوشحال شے نے داغے بنیادی وجہ تک کر رکھ ادوے مدا جدا برڑی برڑی زوارا نہیں کہا داڑے بے حیا قوم نے ددی اس طرح کے تم رکھ لے کہ شی چی دیما شرم نہیں ارے خزے سر ہے کزان و مگخ روان بھائی ادا مجمے و تقسیم ہی مجمے نہیں بول سکتے ایسے بھی کر خزے نہیں تباہ کر دار بے غیرت حد بے پختانو دو بری تو نوی نہیں ساسی اور دغل دے غیر دغل دے دل ہر سوکھ چراشی اور سے جو اب یا دے دور کے جدا دا موبائل غلط استعمال کی دیکھ ڈیر دے احتیاط ضرورت تو شیطان لو منے گزار دے پمنگ عقد دین پنم خلق بربنڈ وہ پنجاب کے تاس تمائل کامل پیر کے بھی چار سے اخکاری کامل پیر تو شیطانی حرکتوں نے شیطانی حرکات دغری دے دا پارا قرآن مجید دا ذکر کی یلتا قرآن دا فرمائی چکل دی سو گناہ کئی کنا گناہ دا کا مراد دے طواف ہم طواف کئی پا بربنڈا نسوئی وجدنا علیہ آبانا دا مشران ہو دا سکول قرآن وی دا مشران دیم غلطو او دا کم زنے چا دا کار دا غلی دام غلط دے دا رد دے دا شرک فیلی اگے دا پارے دا کل دی اصلاح بھی گئی التبیا قرآن مسلمانان تنبیہ اور کی چی یا ایھا الذین آمنو خذو زینتکم عند کل مسجد اے ایمان والو دا ہر منز پا وقت کے خپل حسن خپل ڈول خپل پردا خپل لباس دا چوئے ستا پسر ٹوپیم پرتیخ بے ٹوپیم منز تا مودرے گا دا جواز دا مطلب نہیں جائز دے دے شورو کا عذر جدا سی دے تا سر ٹوپیم نہیں ستا ٹک تلیا والا سر ننتاوے خ دسمال پکم چے استا پا جیب کے بروتے ہو سر نیتاو کی دا بنائی دیکھ منز نکی بعد خلق تلیا وانے والا بھی وجود پہ پاکی نے بیل تکی پسر اچولی کال رے کہ دا گن نیچو لے پسر پتا ہے کہ خادر رہت لیشے قرآن تا تا خضو زینت کم ویلے زینت پہ جنے دا سے اوکس تاری دلے چے اگر بندر کیپ پسر کلی ہو ڈوڑے لے دلی چرنے کی چے وعدہ درارم دا پلاسٹک ٹوپے ہیں بسر دا ٹول گناہوں نے دیکھ خپل زینت کے ادرے گئے دا ٹول قرآن رد دسی گئی
دا هغه به حیاي کې کم شیطان خوري دا به حیاي دي دا خاص جماعت ته الیدی سویدن چرې مونږ دی پټو پېګه اون غزالمان اگر اسا سوکار ده لره نه پېژندې شي مونږ پرېدا البانی رحمه الله لیکلي دی خپل کتاب کې چې در نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام او تابعین تبع تابعین زمانه کې د بے ټوپه ګرځیدل د مسلمانانو نو نه پموز کې نه بار دا چې کلا فرانسیسیان راغلی دي یا انګریزان راغلی دي د مسلمانانو علاقو ته او دی کې دا چلې کړه نه موږ ته دوه کارونه راغلی دي ګیره خړل او سرتو ګرځیدل تر دغه زمانه دا نو دا یو دواړه د هغوی ثقافتونه دي دا خلکو اغوستی دي یو خو د بیماری د وجې یو خبر ځان له مسله ده چې سړی بیمار دی په سر ټوپې نشي کېښودی ټیک ده خو مونځ دوران کې دا تحریک نه دی چې تاسو سرتور ادرېږ ہاں سرتور باندې مونځ کیږي ځان له مسله په دې باندې سو زمانه کې ما کتاب لیکلی و د هغې وجه کتاب کې لیکلې ده ډیر خلک بداسې و چې هغوی به خیال لاو چې سر باندې څه نه وي د نارینه نه مونځ دی نه کیږي نو درب به روا به سر نه تاو او ما داسې مشران هم لیدلي وو چې هغوی به د شا لمن راواغسته ناوې دې ځای باندې وتړله سر به یې پکې پټ نو ما د هغې خلاف کول دا مه کوې ټوپۍ نه سبز نشته خدای دا مطلب نه چې مونږ خلکو لږ کوله او چوټي ورکو چې جو درېږي دا مقصد نه دی ټوپۍ په سره وې په دې کې د ویښتو حفاظت هم دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت اتباع هم ده د منیا کې یو ځای لیکلي هغه استدلال ټیک نه دی منیا کې دا لیکلي چې که سړی د عاجزۍ په طور ټوپۍ لري کې ودرېږي مونځ کې دا په بهتري او د هغې وجه دا کولا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله حج کو یا عمره کوله نو احرام سره به ټوپۍ نه پسرولو دا ما هم لیکلي وو بیا ما د هغې تغلیق وکړو دا غلط وو البانی رحم الله لیکلي دي چې دا خو قیاس مال فارق دی تو مستحب دی اللہ کو واجب دی پہ احرام کی جو سڑے ٹوپے بسر کی نو دم پہ راضی کہ نہ رہے ہاں تو استحباب نہ رہے تو داد منیت المسلی والا غلط استدلال البانی کڑے تھا خبر ہو خبر ہو صحیح رکھا کیا تو نہیں تھا کوئی جگہ لے دیس دے منگ دگے تو نہ گورو منگ دلیل تو گورو جو دلیل لاگ صحیح دے بولے پہ احرام کے سر پٹولو سر دم راضی هلته واجب شو سر ښکاره کول څه شو واجب دلته کې خو مونږ تا ته وایو مستحب دي سر پټول نو د استحباب د پاره د وجوب دلیل پیش کړئ ته وایي قیاس ما الفارق دا شی نه دی دا صحیح استدلال یې کړی هغه د دې رد لیکی دا ګرځي را ګرځي دا شانه دا لرې نه پېژندې شي ګیرین هم پېژندې شي پینسون هم پېژندې شي ویښتون هم پېژندې شي او بیا په آی باندې یو لوټه تیلې وې مچولې دا په دې بنیاد نه وایو همدردی په بنیاد وایو د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه خاص شکل نه و د ګیری لوېدل د ویښتو لوېدل ټیک ده خو دا کم چې دی جوړ کړی دا لږ ګیټ اپ چلر نه پېژندې دا د بدل نه وښه دغه لې دي دا ښه خبره نه ده جائز نه دي عام مسلمانانو باندې اوسېږه گیرا برابر ہو ساتا اگدری خیر دے خود سر بانے ٹو پیک دا سر تو اور مگر دا غلط طریقہ دفعہ داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نہ دا تو زنانا سر کور کے کخکارش ہی خیر دے لیکن دا ترزوی مخ کے دا ماما دزوی پا مخ کے دا ریخ کارکول گناہ دے دا عورت تراغی خیر